ریحانزیب په کوم دوران کې اوشتل شو؟ ریحانزیب سره دغه ظلم چا وکړو؟ هغه ښکلی ځوان څنګه په کومه طریقه باندې د مرګ ښکار شو؟ د مرګ نه یو څو منټه وړاندې ویډیو چې هغه پکې اذان کړی دی تاسو سره شریکوم. تاسو به وګورئ چې هغه څومره ښکلی ځوان او څومره ښکلی اواز یې، او هغه په ډېر بېدردۍ سره ظالمانو صرف د خپل اقتدار دپاره ووژلو. ریحانزیب د باجوړ یو داسې نوم و چې هر چا خوښولو. هغه سره عوامو مینه کوله، ځکه چې هغه د یو غریب او یو د میډل کلاس فیملی نه راوچت شوی سړی و. هغه ته دا پته وه چې د باجوړ د خلکو خدمت به څنګه کول وي، د باجوړ خلکو سره به څنګه اوږه په اوږه باندې ززم. نو په دې وجه باندې خلکو هم هغه خوښولو، خلکو ورته مینه هم ورکوله، ځکه چې هغه د جاګیردار سړي زوی نه و. په باجوړ کې د خلکو د سترګو ازغې شو، یعنې کوم د ته مخالف امیدواران چې و د هغوی د سترګو ازغې شو، ځکه چې د ده اوټ بینک زیات و د خلکو اوټ ورکولو، او دا د خلکو ډیر زیات خوښ و. نو په دې وجه باندې ده چې به چېرته هم جلسه کوله، ډیر زیات خلک به راټولو، ډیرو زیاتو خلکو د ده ملاتړ ملګرتیا کوله. او تیره ورځ چې ده کله جلسه وکړله په واپسۍ کې چې دا را روانو، نو په ده باندې ډزې شوي دي. قدرمنو داسې هم ویل کېږي د ده یو ویډیو چې تصویرونه به یې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، د هغې باره کې ویل کېږي چې ده په دغه جلسه کې اذان هم وکړو، د منځه وخت هم و، نو ده پکې اذان وکړو. یعنې دومره دینداره سړی و، دومره دینداره انسان و چې ده د هر اسلامي او شرعي حکم هم خیال ساتلی و. یعنې داسې نه و چې ګنې شرابي کبابي انسان و، ډېر ښه انسان و. نو په دې وجه باندې هم د دغه خلکو نه و خوښ چې ده د خلکو په زړونو کې ځای پیدا کړی و. او دغه ظالمانو چې ګلظفر خان یا انورزیب خان دي، دغه کسانو چې دی دا د خپل اقتدار دپاره وژلی دی. البته د دې باره کې به نور تحقیق هم کېږي، خو تر اوسه پورې دومره معلومات مخې ته راغلي دي چې دغه کسان کېدای شي چې د ده په مرګ کې، د ده په قتل او وژنه کې ملوث وي. نو دوستانو، موږ غوښتل چې دا خبر تاسو ته در ورسوو. تاسو هم یو جهان مننه، خپل نظر را سره شریک کړئ، که تاسو د انورزیب خپل نظر را سره شریک کړئ، که تاسو د ریحانزیب باره کې نور څه اپډیټ او معلومات لرئ نو موږ سره هم شریک کړئ. موږ به تاسو سره د ویډیو په شکل کې ټول تفصیل شریکوو. یو جهان مننه.